رحیم کله چې موږ تاسو یو کتاب راپور هر شی چې جوړو له شروعنه چې کار ور باندې کوو موږ تاسو باید اول دا هغه ټمپلیټ جوړ کوو. ټمپلیټ معنا نمونه ای، مثلا زه یو کتاب غواړم چې ولیکم یا یو راپور غواړم چې ولیکم، په دې راپور کې موږ تاسو سره ګوره له اول نه تر اخره کوم کوم شیان پکارېږي. د دې ټولو لپاره باید موږ یو تاسو یو نمونه یو ډیزاین جوړ کړو، د هر شی یو نمونه جوړ کړو. مثلا زه پکې عناوین ته ضرورت لرم، عنوانونه، که نه چې هغه هیډینګ 1 وي، هیډینګ 2 وي، هیډینګ 3، یعنې له هیډینګ 1 تر هیډینګ 9 پورې امکان لري چې زه کتاب جوړوم به پکې ضرورت شي، که نه نو زه باید د دې ټولو نمونې بله رمضان ته تیاری جوړ کړم چې زه دا کتاب جوړوم په هغه کې هیډینګ 1 زه څه رقم غواړم. یعنې اوس که زه دلته مثلا رسن به هیډینګ 1 ولیکم، دا هیډینګ 1 که زه دې ته هیډینګ 1 ورکم، د دې ډیزاین به څه قسم وي؟ ډیزاین به دغسې وي، شین رنګ به وي، فونټ به شپاړس وي، او فونټ ټایپ به کالیبري وي. مثلا که زه هیډینګ 2 غواړم په کتاب کې یو ځای کې هیډینګ 2 ته ضرورت کېږي، یو عنوان هیډینګ 2 کومه، نو که زه هیډینګ 2 ته له دې ځای نه هغه ورکم ډیزاین ورکم، ګوره هیډینګ 2 دا په رنګ کې یو شانته دي. مثلا په کتاب کې ماته هیډینګ 3 ضرورت کېږي، نو که زه اوس فعلا هیډینګ 3 استعمالوم هیډینګ 3 ډیزاین هم داسې شانته ده. نو زه باید څه وکړم مخکې له دې چې کتاب باندې شروع وکړم یا په راپور باندې شروع وکړم، دا کوم شیان چې ماته ضرورت کېږي د راپور د جوړولو دوران لا اول نه تر اخره د دې ټولو باید نمونې جوړې کړم. چې مثلا هیډینګ 1، زه هیډینګ 1 پکې څه رقم غواړم، کله چې زه دا راپور جوړوم د هیډینګ 1 ډیزاین څه رقم غواړم، آیا همدا ډیزاین مې قبول ده؟ که همدا ډیزاین مې قبول وي خو همدا ډیزاین به پرېږدم، خو که تغییرات پکې راولم نو دې کې باید زه تغییرات راولم. مثلا زه هیډینګ 1 په دې رنګ کې نه غواړم، په بل رنګ کې غواړم، نو را به شم دلته به چینج کړم. هیډینګ 1 زموږ ستاسې دغه یو د رایټ کلیک موډیفای د بدلېدو لپاره موږ تاسې ویلی وو، که نه فعلا به زه صرف رنګ ور بدل کړم. مثلا که تاسې فونټ هم چینجوئ، بولډ، اټالیک، هر څه کوئ، نو زه غواړم چې زما هیډینګ 1 څه قسم ته وي، په دغه رنګ کې وي، بولډ هم وي. هیډینګ 2 مې سره کمی نه لته، مې دا د هیډینګ 2 یو نمونه اخیستې، دا به موډیفای کړم. مثلا د دې رنګ بل شانته غواړم، دغه رنګ ورکوم، دا هم بولډ غواړم، زما هیډینګ 2 به دا شانته وي. هیډینګ 3 مې سره کم وي، هیډینګ 3 ته مې یو ډیزاین ورکوم. مثلا د دې رنګ دغه رنګ غواړم، دا مې هیډینګ 3 شو. هیډینګ 4 سره کم غواړم، هغه ته به مې یو نمونه جوړه کړم، هیډینګ 4، دته به هیډینګ 4 ورکم. ګورو چې ډیزاین دا ده، که بدلوم دا به بدل کړم، موډیفای به کړم. مثلا د ته رنګ دغه رنګ ورکوم، او ایټالیک تریسته کوم، بولډ کوم، همداسې تر هیډینګ 9 پورې د هر یوه یوه نمونه به جوړ کړو. جوړې شوې دا نمونې تر 9 پورې، ما تر څلورو جوړ کړو، تاسې تر نهه جوړ کړئ. بل ماته ټیبل ضرورت کېږي په راپور کې، ټیبل امکان لري راته ضرورت شي، نو یو ټیبل به ساده فعلن واخلم له دې ځای نه. مثلا داسې یو ټیبل اخلم، ټیبل اوس چې زه له دې ځای نه جوړوم خو دغه ډیزاین اخلي، نو آیا زما زه چې دا راپور یا کتاب جوړوم همدا ډیزاین کې مې په کار ده که ټیبل که بل ډیزاین ورکوم؟ څه رقم ډیزاین ورکوم؟ که چیرته له دغو ډیزاینونه اخلي هم کوای شي. مثلا زه وایم چې زما دغه ډیزاین په دا ټول راپور کې، بیا زه دغه یو استعمالوم، او که چیرته د دو نه خوښ نه یو تغییرات پکې راولئ، نو بیا موږ تاسې موډیفای هم لرو او نیو هم لرو. موډیفای مطلب چې په دو کې تغییر راولو، او نیو معنی چې له سره یې جوړ کړو. خو مثلا زه دغه یو اخلم یا دغه اخلم، تغییرات پکې راولم، رایټ کلیک پکې واهه، موډیفای، له دې ځای نه موډیفای کلیک کوای شو، له دې ځای نه موډیفای کوای شو چې دا چینج کړو. ګوره دلته راغی څه شی پکې غواړي چې چینج کړي. مثلا فونټس چې کله موږ دا ډیزاین ورکړو، فونټس به دغه وي، بولډ به وي، رنګونه به کوم رنګونه وي، هر شی چې غواړو پکې چینج کړو پکې چینجولای شو. مثلا ټول ټیبل فونټ باید بولډ وي، ګوره دا ټول بولډ شو، یا مثلا سایز څو وي، مثلا دومره وي، نو هر رقم چې غواړم اوکی به کوم، دا به جوړ شي، د به مغه ډیزاین ورکم، دا به په مغه ډیزاین کې جوړ شي. اوس خط پکې نشته که خط وای نه مغه د ټیبل ډیزاین میم جوړ کړو. لاغه نه وروسته هیډر فوټر ماته پکاریږي، هیډر فوټر ډیزاین به جوړ کړم. لا اول تر اخره چې موږ تاسو ګورئ کوم آپشنونه ویلي دي، چې شی چې پکاریږي، د دې ټولو به یو نمونه جوړ کړم په دې یو فایل کې. چې کله مې نمونه جوړ کړه، دا شی به زه سیو کړم، دغه شی ته ټیمپلیټ وایي. دې شی ته ټیمپلیټ وایي. ټمپلیټ جوړ شو، اوس وګوره دا فایل چې ته همیشه خلاصې، هیډینګ 1 پکې همدا ډیزاین ده، ټیبل چې پکارې هغه دا ډیزاین ده، شان ټول په دې فایل کې موجود دي. اوس به د کتاب شروع کړي. اوس مثلا زه یو چپټر 1 دلته، زما اول مضمون څه شی ده؟ چپټر 1، دې ته له کوم هیډینګ نه استفاده کوم؟ د هیډینګ 1 نه. کلیک به کوم، مغه ډیزاین ده تیار واخلي، بیا به ماته ضرورت نه وي چې زه لاړ شم دا موډیفای کړم. نور که مې پکارې، دې ته به بیا ضرورت نه وي چې زه بیا لاړ شم موډیفای یې کړم. سټایل هر څه معلوم ده، خط جوړوم به. یا مثلا یو بل چاته یې ورکوو، یو چاته وایم چې ماته راپور جوړ کړه، معلومات مې تیار ورکړي دي،
خو ډیزاین یې سره هم ډیزاین جوړ کا زه دا ټمپلیټ ورته ورکوم چې دا رقم چې ما جوړ کړای دا مثلا هیډینګ 1 دا ډیزاین وی هیډینګ 2 دا ډیزاین وی هیډینګ 3 دا وی هیډینګ 4 دا وی ټیبل دا وی دا ټمپلیټ ورته ورکوم چې دې کې چې نمونه ما جوړ کړی دي زما چپټر ټول هم دا سره ته جوړ کړ دغه چې ټمپلیټ وای ټمپلیټ دی ورکو دا به د دې مطابق ته جوړ کړم سره هم چې دا وخت یې عمل سره درته جوړ شي دې چې ټمپلیټ وای پوه شئ په دې باندې اوس مثلا یو راپور دلته زه د یوې ادارې په فلم تاسو ته وښیم څوبدا شروع نو وګورئ یو انوال پلان دا کلنای پلان د 2018 وګورئ اول څه په کې کاور شو لاغه نو ورسته ټیبل اف کنټینټ شو ټیبل اف کنټینټ ګوره ځان ته شماره لري لاتینی شماره بیا وینې بعضی معلومات شول وینې اصلي موضوع نو بیا له دې ځای نه شروع شوې ده ټیبل اف کنټینټ نو ورسته د استی موضوع شروع شوې ده چې شماره یې اول ده بیا لاغه نو ورسته ګوره ارګنایزیشن چارت چې موږ تاسې سمارټ هارت نه ویلای وو ګوره دا وینې موږ تاسې له دې ځای نه سمارټ هارت نه ویلای وو کنه د دې ګوره صفای ورته لینډسکیپ اخیسته ته ځکه چې په پورټریټ کې امکان لري چې صحیح ځای نه شي نو صفای ورته لینډسکیپ اخیسته نو دې په خاطر هغه طرف یو سیکشن ده دا طرف بل سیکشن ده بیا ګوره دلته سیکشن بیرته چینج شوی چون موږ تاسې راپور په پورټریټ کې لیکو نو دا طرف یو سیکشن شو دا طرف بل خو ګوره شماره یې ماغه لا غزاینه را شروع ده دای دریمه شو مثلا کپی کې سره کوم خکی چوپی دا ورسره کوم یو دا سرچپا چوپی کې نو ویدا چوپی نه د سی په چوپی کې خو بیا به د دې لپاره چې چپټر وګاندې کنه سیدا وای بیرته پکې کېږي دا به دا یو صفه نه داسې ګوري بیا ګوره دا وګوره دلته کوم غته سی په موږ ګوره د زمونږ ستاسو هیډینګ 1 دا وینې چې کلیک کوم هیډینګ 1 راځي بل دا وګوره دا به هیډینګ 2 دی چون دا دې پورې تړلې دي کنه نو اوس کدا کلیک وګوره دا هیډینګ 2 چې کرسر پکې کېږي دوی نه هیډینګ 2 به وي دا هم هیډینګ 2 دا بیا بیرته چې کلیک کوو دا وینې بیرته هیډینګ 1 نو همداسې ګوره مسلسل دا زموږ ستاسې بولیټس دي نو موږ تاسې باید ټمپلیټ کې د بولیټ سټایلز هم ولرو چې بولیټس په څه رقم باید وي ګوره دا ټیبل شو دا چارت شو چې چارت ټیبل هم داسې دا چارت هم باید داسې وي ګوره دا بل نو چارت شو نغه نه راوسته به مینه داسې دی بچو نو وینې چې راپور جوړو موږ تاسو ضروری ده چې اول مخکې له دې چې راپور جوړ کو کای یو ټمپلیټ جوړ کو د هر څه نمونه جوړی کو نو موږ ته به دې ځای کې بیا جنجال نه وي چې یو هیډینګ یو ډیزاین وی بل هیډینګ بل ډیزاین وی یا بیرته ټول جوړو نو مخکې به هر څه تګلاره به معلومه وي په مخه به مختصو او د سیکشن په اساس باندې چار چیرته مختل شماره چینج کو یا پیچ چینج کو سیکشن باندې جوړو دا یو انوال پلان شو بل موږ تاسو سره دلته یو انوال راپور هم شته د 2014 فکر کوم چې دا به اخیری نه دا اخیری نه ده